مار حکومت ته دا درخواست دی چې ما سره د انصاف وشي، ما ته کوم دی د خپل دغه انصاف را سره وکړي. او ما را رپورټ کړی دی، تر اوسه پورې را سره گرفتار کړی هم نه دی. ما سره دا جاتی کړی دی، دا ښه نه دی کړی. مطلب موږ دا خواست کوو چې راشي د مغول له راشي او د دنه بهانه وغواړي او دغه وغواړي دغه سړی انصاف باندې سره شوي ټول ځمکه دا اے پروردگار ستا دنیا د جبر ڈکا دا تل د انصاف چی دل تراغلا دڑندو پلاس زور پا وزن درون شو د کمزور تلس پکا دا سمرخ کلی دی سیر دا پزڑ باندھ تک توری سمر کلی دسے ردا کو پزڑ باندھ تک توری پظاہرا یا خپر خا پباتن باندھ سروری دور جبا دیتا رحمان رحیم کرم کتن کو یوزل بیا ملک سلطان تاسر آزاد نیوز پر شمانی حاضر دے قدر مړي ځتمن دوسم چې تاسو پته دا چې په دې وخت کې په دې شپه کې تاسو بم حیران یې چې په دې تور شپه کې او دا ټیم چې کم دی دا ملک سلطان په دې پټو کې او په دې دشتو کې څه کوي. قدر مړي ځتمن دو په لار اتلم یو ډیر عجیب غونتې واقعیت مې ولیدله او ډیر زیات خپه شوم. خپه زه کښوم چې دا مونږ نن مونږ روان کم طرف ته یو، زمونږ دا ایمیج کم طرف ته روان دی، زمونږ دا خیالات کم طرف ته روان دي او زمونږ دا سوچ کم طرف ته روان دی او دا مونږ په کومه لار روانې سر یو چې نن هم زما پښتون چې کم دی په هغې دلدل کې پساو دی. دا کوم دلدل نه چې زما په خیال باندې مونږ دا سوچ کړیو چې پښتون راووتو، لیکن پښتون راووتې نه دی. زما رور زما هغه پښتانه رونه نن هم په هغې دلدل کې پساو دي. قدر مونی عزتمندو مسله داسې ده چې دلته کې دې کاکا دا ځمکه اغستې ده چې دا لس مرلې ځمکه ده او په دې لس مرلې ځمکه باندې دې کاکا خپلې پیسې ورکړي بکول په وینا ده دې کاکا، لیکن دا کاکا پې ووشي په دې کاکا باندې ګزارونه کېږي او په دې کاکا باندې د سپینې ګیرې ته څوک نه ګوري، د دې حالات ته څوک نه ګوري. دا یو غریب انسان دی، په ده باندې ګزارونه کېږي، په ده باندې د خپلې ځمکې په ده باندې تشدد کېږي. دا د ده د خولې وینا ده. د ده سره خبرې ترې کوو، زموږ سره اوسئ، آزاد نیوز سره اوسئ. کاکا ستا نوم څه دی؟ جمعګل. جمعګل جی. ها جمعګل کاکا، دا راته ووایه چې دا اولې تا سره چې کوم دی دا اوس غویمه وه، دا د چې د پاسه را ده او ستاسو په دې سترګې چې دا پټۍ لګېدلې ده، د دې وجوهات څه دي؟ دا ځای ما غشتی او داسې ډېر څلور کاله وشو. ښه، بیا دا کس راغلی او نور کسان یې راوستل په هغې خرڅو. ښه، ما دې دا ځای ته په څو کسانو خرڅې. ښه، ما باندې خو دې خرڅ کړی څلور کاله وشو، شتان دې را کړې ته څنګه په نورو کسانو دا ځای خرڅې. هغه یکدم په ما ګزارونه وکړو په ګټه باندې دا ځای راله وشو او یې نه روانه. نو ته چرته تاڼې ماڼې کتلې وې؟ تلې ما رپورټ مې کړی دی. په کومه تاڼه کې دې رپورټ کړی؟ غازی بابا په تاڼه کې مې رپورټ کړی. ښه، دا خرکی شو کېته مې خبره دې کړې دا خو اوسه پورې سړی نیولې نه دی. ښه، او بل دره ته وایه چې دا ځمکه ستا ده؟ دې مانی چې دا کوم فصل کرلی شوی دا پتا کرلی؟ دا پېما کرلی، دا پکې زما ډیران هم پروت دی، دا فصل مې پېما کرلی. ښه، څلور کاله وشي چې دې ما پیسې ورکړي. دا کس څوک دی؟ ستا دا مخالف څوک دی؟ دا سانی ګل نه. سانی ګل؟ سیاسی سړی دی کو پرایویټ سړی دی؟ دا سیاسی سکال وټونو ته ولاړ دی. وټونو ته ولاړ دی؟ وټونو ته. کومه پټه نه؟ دا دې مجانه پټه نه ولاړ دی. ها، دا ته په خپه ته دا؟ هاږي صحیح شو. کتون کو کاکا خبرې تاسو ور دی او مشر سره بلم خبرې کو. تاسو مشر لګرا مخ کې شي دره تو مشر چې دا ته دې زی؟ هاږي ته دا کاکا پیجنې؟ ها، او دا مخالف هم پیجنې کوم چې دې کاکا باندې گزار کړی؟ ها، غم پیجنم. دا راته وایه چې په دې دوانو کې ستاسو سوای چې دا ځمکه د چا ده؟ دا ځمکه دې ځان دا جمعګل ده. دا دې جمعګل؟ دا دې جمعګل ده. ښه، ځکه دې دا دې پیسې اغستې دي. ښه، او بیا هم چې کم دینو لکه هغه راځي او په دې گزارونه کوي؟ بیا هم راځي او گزارونه زوره ور دي چې. ښه، زوره ور دي، کمزورې دي. ښه، او بدماش هم هغه دي. ښه، او اوس وټونو ته ولاړ دي. دا وټونه دې د وټونو قابل خو نه دي. ښه، دې د وټونو ته د کوم سیټ نه ولاړ دی؟ یار مليانو نه ولاړ دی. کسان دی؟ یار کسان دی، څو کسان دی. ښه، زه کتون کو دا تاسو وینئ چې لا زمارور الیکشن تم ولاړ دی. زما دا غرور الیکشن تم ولاړ دی، کوم رور چې د ما په سپینګری باندې گزار کړی او بیا غا گزار په داسې انداز کوي چې تاسو لګ دی بوډا ته وګورئ لکه د دې سپینو ډیکو نه چې کم دی نو الله حیا کوي. الله الله وی مال د سپینو ډکو نه حیا راځي.
نو چې الله دې له دې سپینو ډکو نه حیا ورځي نو ما او تا چې کم دی نو خپل زور او خپل طاقت په سپینګیرو باندې ښیو. کتونکو دا یو بل ورور ولاړ دی، راته سره خبرې کوو. السلام علیکم ورور جانم. جی وعلیکم السلام. په زوره به خبرې کړه مخکې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ستاسو نوم ورور؟ اسماعیل. اسماعیل بھائی، دار تو چې دا کاکا چې په کوم مسله کې خخته دی، دا کوم حد پوری کاکا صحیح دی؟ زمون گاونډی دی، خو دا زه خو تقریبا زه د سلور کال په لګه کې سوچلو، دا زه په 5000 روپے ورته حساب کړو، چې د پیسو لګولې 15 لک په نیم لک خو او په دیاړې مزدوري او په پیاز خرڅ کی او چته سبزی خرڅ کی پاغه ځان بچول رزق راوړي، او هغه پیسې ته ټولې په پولیس او په دغه یو لګولې، وس بل کس راولي هغه باندې خرڅې، نو د ورته چته ویلې چې مې خرڅو په د باندې تا خو مال زیرا کړی دی، نو هغه بس د ګټ راو چته کړی، او د ساري په والدې خدا سي والدې لګه ساري ولدا نیم کړی دی، تاسو خپل او کتو نو زیاتې ور سره کړی دی، جی بس تاسو ور سره سو د وکای چې سو بس جی مونږه په واس کې دا چې مونږ بس تاسو د بابا आवाज او تاسو आवाज به مونږه اعلی احکام ته واکمنو ته چارواکو ته کوم چې قانون دان دی هغه ته ورسو جاغه پکې وټونو تم ولاړ دی، ګرنو دا څه کس خوله ک وټونو ته سو زویم چې دی خو بیخی دا جیل د تور تمبو شاته چړو راوځي نه خدای علاقہ کوم علاقہ دی علاقې لګیټرو علمګنج دی، علمګنج گوخر بچا دی کورونو سره نیر باندې چراشه، بس دغه گوخر بچا دی کورونو یادېږي نور آباد کله دی جی خوجی خوجی صحیح شو جی. کتون کو پدی وخت کې تاسو د دې درې وړو مشرانو خبري اوریدلې او انتهایی پدی معنی چې کم دینو بیس کول نور نه غواړم، خو صرف دومره یو خبره زه کول غواړم، د غیرور ته دا کم رور چې ما پدی مشر باندې گزار کړی دی، لاول خو زه د غیرور ته وامه چې لکه ته پخپله پخپله ټنډ دماغ سوچوکا چې دا کم گزار تا کړی دی، آیا تا ته پخپله خپل ضمیر سوی چې دا تا خکړي کدې نه علاوه اوس هم زه تاسو ته دا وامه چې تر اورسا او د دې کاکنه بخنه غواړم، د دې کاکنه معافي غواړم، بلکې دا کاکا چې کم دی رضا کا دا کاکا ځان سره یو کا ځکه چې ته یو سیاسي سړی، ته الیکشن ته ولاړې او په الیکشن کې ودرېدو سره چې کم دی په دې وخت کې ته د هر سړي کور ته ځې، د هر سړي اجرې ته ځې، د هر سړي خواله ځې، د خپل ووټ غوښتو لپاره ځې، نو په داسې پوزیشن کې چې کم دی نو تعالی داسې قسم حرکت نه دی پکار چې ستا د وجه یا ستا پارټي بدنام شي یا ستا د وجه چې کم دی ستا مشران بدنام شي، بل خو زه د دې علاقې مشرانو ته دا خواست کوم چې هغه مشران دي هم راشي د دوی تر منځ چې دا کومه شړه ده په دې شخړه کې دي چې کم دی خپل آیا کردار ادا کړي، او د دوی دا روغوالي دي وکړي، او دې کاکا کچري په انصافي نو دته د خپل انصاف ورګي، دین علاوه د دې ځای چې کم سومره هم مشران دی هغه ټول ته زده خواست کوم چې تاسو جمعه خان کاکا جمعه ګل کاکا ځان نور سوي، او د جمعه ګل کاکا په دې زخمونو باندې پټي وتړي.